زما پزړه کې دې تکیا وهلې خوستا نظرنا باوتل یما په یو چا بدل غم د اور په سال کې په یو چا سمروري دلا بازي ملګرو دا دو درې تاسو دا سکړیو آسان غوندیو خو بهرحال یو تاسو دا کړو چې زما زړه ته غلط خیالات او وسوسې راځي خو ما ته په دې خبره باندې خفګان وي چې دا غلطې وسوسې زما زړه ته ولې راځي نو داغه سوال داو چې آیا په دې باندې به زه ګناهګار یم دا خبره بار بار مونږه ویلې ده خراب وي دا ګناه فی خیال انسان تراشي کله د دین په باره کې کله د الله په باره کې نو دا یاد وساتئ ملګرو چې کم کسانو ته داسې غوندې بیماری وي او دې خفای چې ما ته داسې بیماری ولې ده نو په دې نه دی ګناهګار دې خولټه خفه دی چې دا ما ته دا غلط خیال د ګناه سوچ دا ما ته ولې راځي دې په دې خبره باندې خفه دی خدای دې نه کي که یو سړی یو جرم کوي او یو ګناه کوي او پروا پرې نه ساتي نو دا بیا ګناهګار دی دی به توبه وباسي دا کوم چې غلط خیال راغی نو راغی دا خو د په اختیار کې نه دی که نه د دې داسې مثال دی که سړي خوب راځي خوب د ده په اختیار کې نه دی یو سړی تږی کېږي دا تندر د اختیار کې نه ده یو سړی وږی کېږي ولږه د په اختیار کې نه ده دا وسوسه هم د ده په اختیار کې نه ده خو دی به فورا بیا هم استغفار وي او دا دعا دی همیشه وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم سار ما خام سلسل پیری وي الله پاک پیدا غي وسوسونه بچم کی او کچر ترام شي نو دی به پریشانی بل تاسو ملګری کړه وو چې ابرو دا پرون چتنور تندر بل ټیم کې نیولیو ما ته خو څه پتم نو لګېدلې وې چې نور تندر نیولې نو په دې وخت کې بسړې څه عمل کوي نو هغه وخت تیر شو خو خیر مسله ده داشته مرګري خو به واوري کله چې نور تندر اونیسی دیتا کسوف وي او دغه وخت یو مونږ دی نو هغه مانزه ته صلات کسوف وي د نور د تورېدو مونږ نو دا حدیثو کتابونه دین ډک دي چې نبی علیہ السلام په داسې حالت کې صحابه را غون کړي دي چې کله انور تندنولي او په مانځ باندې ولاړ دي او دومره اوږد لمبا چوړه مونځ کړي دي چې د ګرمۍ موقوا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زوی حضرت ابراهیم هغه وفات شوی و نو د عربو کې یو غلط رواجو د عربو خو د جاهلیت زمانه خو ټوله د غلطۍ وه یو رواج دا مو چې یو ډېر مرتبه والا سړی مړ شي نو د هغه د وجې نه نور تندر نیسي نبي علیہ السلام وی نه نور تندر نیول دا نه د چا د مرګ د وجې نه دي نه د چا د ژوند د وجې نه دي بلکې دا الله پاک دې خپلو بندگانو ته ښیي چې زه په دې دونه لوی لوی مخلوقاتو کې انقلاب راولم او راوستی شم دا قدرت لرم په زرګونو باندې ځمکې د دې نور په خېټه کې راځي دومره عظیم الشان جسامت دی هغې کې الله انقلاب راولي توري سپوږمۍ کې الله انقلاب راولي سپوږمۍ الله توره کی اوس ظاهري وجه چې ارسي نور او سپوږمۍ په یو میل کې رااله او ځمکه په منځ کې شوله او دا
ته دې هغه تیاره هغه نور باندې وګرځي نور باندې هغه تیاره وګرځي نور تور شو خدا کارونه څوک کوي دا نور او سپوږمۍ چې چلیږي دا څوک چلی او دا سپوږمۍ دا نور دا ځمکه چې د سپوږمۍ او د نور مخې ته راشي منځ کې راشي دا څوک کوي الله یې کوي الله ښیي دا انقلابات راولي ګوره دا خو زمونږ ایمان دی چې باران الله وري که نه خو علامې څه ده وریځ علامې څه ده چې وریځ راشي او وریځ درانه شي موږ کې خیري باران به کېږي خدایه باران وکړي خدایه باران وکړي اوس هم خلک لګیا دعاګانې کوي او په کار ده چې کوي استغفار موږ ډېر وایو چې الله پاک دا ګناهونه راته معاف کړي او دا حالات راته بدل کړي نو دا نور چې تور چور شي نو 2 رکعاته مونځ دی او دونه اوږد مونځ چې صحابي وایي نبی علیه السلام مونځ وکړ وی په اول رکعت کې سورت بقره وویله سورت بقره 2 نیمې سپارې نو بیا یې رکوع وکړه چې ښکته شو نو موږ وایو چې اوس نه پاسې دومره اوږده رکوع یې وکړه بیا چې د رکوع نه پاسېده قومه دا موږ چې ربنا لک الحمد وایو نو دای دونه اوږده وکړه دعاګانې پکې غوښتې بیا یې سجده هم دقسې اوږده بیا د دواړو سجدو منځ کې کېنه دغسې اوږده بیا بله سجده بیا دغسې 2م رکعت تر دې پورې حتی تنجلی الشمس چې نور سپین شو بهرحال دې کې روایت ډېر دي خو نه خلاصه د خبرې دا ده چې نور تور شي نو سړی به جومات ته خلک به جومات ته راجمع شي ټول مسلمانان او 2 رکعاته مونځ به کوي خو اوږده اوږده رکعتونه اوږدې اوږدې سجدې او اوږدې اوږدې رکوګانې به کوي خبره باندې پوه شوې نو بهرحال مونږ خو چې حافظانې خوا به راته اوږده مونځونه وکړي مونږ خو کو مختصر به کوو بار بار خدای دې داسې حالت نه راولي دا ملګری وایي خوب مې لیدلی چې خپل غاښ مې اوښکی دی په خپلو لاسونو معلومیږي دا چې خپلو خپلوانو کې چاته نقصان رسولو یا اراده دې کړې ده او یا د یو ته نقصان ته تکلیف رسولی دی که داسې وي توبه ترې وباسه کله چې بارانونه بند شي نو څه اعمال کول پکار دي ښکلی سوال دی د دې موقع مناسبت سره سوال استغفار د ټولو نه زیات د باران چې کله نه کېږي او سوکړه جوړه شي نو استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه قرآن مجید کې الله تعالی د نوح علیه السلام واقعه را ذکر کړې ده او دا خبره ورته کړې ده چې الله تعالی نوح علیه السلام وی فقلت استغفروا ربکم يرسل السماء عليكم مدرارا انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم اموالا وبنين وانهارا یو بزرگ ته یو سړی راغی وی اولاد مې نه کی استغفار وای بل سړی راغی هغه وی چې فصلونه خراب شو باران نشته استغفار وای بل سړی راغی هغه وی چې میوه خرابې استغفار وای اکلک جلال نو یو کس تپوس کوي وی سه بار چاته دی یو نسخه خودله کله چا په سر دړم پینډال واچو کله چا په خېټه دړم پینډال واچو ارسه استغفار هغه دا ځنه دا قران وایي دا ځنه وایم دا قران وایي چې کله تاسو استغفار کو نو یو دا چې انه کان غفارا الله پاک پر ته ګناونه معاف ويرسل السماء عليكم مدرارا او بارانونه به باندې وری ويجعل لكم انهارا نیرونه به جاری او تاسو امداد وو کی او تاسو تبا اولاد نارینه اولاد درکی بچی وي نو استغفار د ټولو نسیان څومره زیات استغفار سره د ورځې او د شپې کولای شي چې وکي دا استغفار دا د ګناهونو د معافی سبب وي او د ګناهونو د معافی با برکت باندې الله پاک بارانونه وري او دویمه طریقه
چې کومه عامه زمونږ د فقهاو علماو خودلې د حدیثو په رڼا کې هغه دا ده چې دا مسلمانان ټول راجمع شي ځان سره حیوانات او ماشومان هم بوځي مونږ وایي مخ په قبله دې ته استسقا وایي مخ په قبله وځي اول ته کې 2 رکعاته منځو کې او د الله نه وغواړي الله ته وجاړي خدای پاک ته دا حیوانات او دا ماشومان دا بی ګناه دي دا الله ته وسیله کی چې خدای د دې دا خو بی ګناه دي مونږ ګناهګار یو دا ماشومان بی ګناه دي دا حیوانات بی ګناه دي او امام ابو حنیفه رحمه الله خدای غوي چې بس استغفار ډیر کوو د خپل ګناهونو توبه او استغفار نو په استغفار کې د ګناهونو توبه خود به خود را ده دا مرګره وای چې د منزل په هفته کې د ختم منزل ختم دی ته وای کنه د قران مجید کې و منزلونه دي خیال کړه فمی بشوقن اولنه شروع کیږي د سورته فاتحه نه دویم منزل شروع کیږي د سوره مائده نه او دریم شروع کیږي د ابتدا کې یا راځي سورت په ابتدا کې یا راځي بل د قاف نو دا بلکې په دې قران مجید کې لیکلي دغه ته ضرورت نشته قران مجید اول منزل دویم منزل دریم منزل نو اول منزل به ته وې د خالی پورس تقریبا سلور سره پاس سلور سپاری دویم به وې د اتوار پورس دریم به وې د ګل پورس سلورم به وې د نه پورس منګل پنځم به وې د شورو پورس بود شپږم به وې د جمعې پورس خیال کړه شپږم کنه زیارت پورس او وم به وې د جمعې پورس باندې یعنی خالی ورځ نه به شروع شي نو په هر ورځ یو شماره نو وم به د څه په ورځ راشي د جمعې پورس بیا به دا غیره بعد چې دغه ختم کو نو سلور رکعاتو نفل نیت به وتړي سلور رکعاتا نفل دا نیت به وتړي په هر رکعت کې د الحمد نرستو 50 پیری به سورۃ اخلاص وي قل هو الله احد الله الصمد دته وي سورۃ اخلاص 50 پیری په هر رکعت کې د الحمد نه بعد او بیا چې څومره جائز دعاګانی څومره جائز دعاګانی هغه غواړل الله پاک کله دشمن د هلاکت نو خیره او تمکوا د سی وایا خدای هدایت نصیب کی که هدایت نصیب کی نه او د مسلمان بی عزتی کوي نو ته هلاک کی فاول به دعا کی ځکه چې اوسړی ستا مخالف دی او هغه خشو زبرګ شو نو خو بس تا ته اوس تکلیف نه رسي کنه مطلب باندې پوښوي اگر چې موږ نه صبرېږو زمونږ لوخي د زړه ظرف هغه وړو کې دی خو بهر حال دا طریقه ده د دې چې کوم ډېر لوی برکات دي الله هر قسم دعا دینه بعد قبلې ښه کو نشوا نو بیا یو کا و پیرو پورې وک و پیرو ان شاء الله چې څه دعا غواړي خدای به پرې و پیرو کې قبول کړي 749 خبره پوښوي و هفته به وشي دا دې ملګری ته پوس کړه ده چې د زنانا مخ دا عورت نه ده دا مانځه کې عورت نه ده دا په حج او عمره کې عورت نه ده او دا په عام حالتونو کې عورت نه ده خدایا دو ساتي چې کله فتنه پیدا کیږي د مخ پټول ضروری عورت نه ده د کسنګ چې د زنانه ټول بدن عورت دی ویخته لاسونه خپې سر دا ټول بدن عورت دی نو مخې عورت نه دی مخې
عورت نه دی خو چې کله فتنه ته جوړېدله نو بیا د مخ پټول ضروري دي نو په دې کالجونو کې یونیورسټو کې دا کمی جنکې چې په کوم انداز باندې ګرځي دا مخ نه اخواسو بیا خیال کې مرادي دا غي مخ پټولو ته ضرورت دی دا غي خو د بدن هر اندام بیل بیل ښکاری لوړه جوړ علاقه ښکاری کني ښکاری لستونی دې پوری دا مخ دې ښکاری لستونی دې پوری نه ما خو چې لیدل دي سي خیال کې مرادي سر ښکاری نو پټانه پسري نو سر پټول خو یقینا فرض دي کنه تاسو خیال تراله دا مسله داسې ده چې مخ عورت نه دی په حج کې به مخکاري عمره کې به مخکاري خبره باندې پوه شوې زما په خیال چې د عمران خان د ښځې هغه مخ هغه عورت دی ځکه هغه په حج کې عمره کې پټ احرام په حالت کې مخ پټ ساتي جاهلان دي کنه نو خبر نه دي کنه علم کوشته نه او چې عالم نه تپوس کوي نو دا مخ عورت نه دی دا کوم ملګری چې تپوس کړي دای صحیح ویلي البته دا نه ده چې نارینه با زنانه او تسبق وي او مخامخ بوده نارینه با زنانه او تسبق ویلې شي خو هغه په پرده کې نشته د بیعت نه لوی خبره بل نشته د دین اصلاح لپاره دا نارینه زنانه او بیعت کول شي خو په پرده کې دنه شیخ زکریا رحمه الله اولنې بیعت چې کړی دی زنانه او تکړه خو د پردې دنه نه پرده وا هغه دغه تناستې وي هغه دلته ناستو بیعت الفاظ وي هغه بل ځان سره پټ پټ وي نو دا مطلب دی چې کوم ځای کې فتنه جوړې ده بیا د مخ پټول ضروری دي خو پاتې شو مسله چې مخ عورت نه دی نو مخ عورت نه دی ښه دا اس په خوب کې دل ډیر خري الله به ترقی نصیب کې خپل مقاصدو کې د قرض د ختمېدو وظیفه چې کوم دی رستو دوی نه واله د جمعې د تقریر کې تسبیح اړول جایز دی نه چې کله امام بیان کوي نو هغه ته کوي نو چې تزال لګي چې استغفر الله ربي اللهم صل لا اله الا الله لا اله الا انت خبر واوري دا خبره په نیمو وګونو واوري لمن مسواک نه بکواس جوړه نو مسواک نه با امولا تقریر کو اسړیو ته ود شو لاغه د مسواک صفاتونه شروع کړو د چې دیساوی کا مولا راغله ویګه کا پر مولاو وی چې د بکواس کیو یا فیدی هغه ته مسواک کیو یا فید د بکواس نو چې ته ذکر کې خوستا توجه تقریر ته نه دا کړنه بیا د مجلس کې مکینا کم مجلس کې چې بیان کیږي هغه کې کستا ثواب غرضی نو ثواب دی په دې تقریر اوریدو کې ډیر دی خیال کې مراد نو توجه خرابېږي دا ملګری حاجت دې دعا الله پاک خدای ټول حاجات پورا کړي ته رحم وکړي ضرورت حاجات پورا کړي دا په غسل خانه کې باتروم وغیرہ دې کې ټیشو پیپر یا لوټه وغیرہ نه نو وبو دې بخپل شک اول وباسي اول خو پکار د چې د غسل خانه ته ورننه اوزي چې د سر کاغذ په جیب کې پروتي په دې غسل خانه کې د مخ کې نه کاغذ پروتي لوټه دې پکې پرتای دې د اول باغې باندې او د سوچ کې استنجا دیو کې او بیا هغه نه بعد دیو بو استعمال کدا سه یو حالات داسې پیښ شو ګډېرو زینو کې سړی میل مشي د سره په خپل په جیب کې کاغذ نه او بل دا چې التپاغه باتروم کې کاغذ نه نو بیا دې ډېر سات کینی او خپل شک دی وباسي غاړه دې تازه کی ټوخې دی وکي د دې غاړې او د ټوخې تا کولو سره د رګونو کې چې کوم څه ساس کی وینو هغه راشي یو د خپل شکوت دغه نه پس بیا چې کوم دې په بو استنجاو کې خو اول ګوریا یاد وساتئ
باترومي کې غیر باترومي خو په لوټه یا په کاغذ چې کم کاغذ دې د پاره جوړ دی عام کاغذ نه ښه نو هغه باندې بسړې او د سوچي ښه دا یو ملګری وای چې ما خوب لیدلې دی چې زمونږه ملګری زمون کور کې کپڑے وینځي د دې مطلب دا تاسو د خپل ملګرو خدمت کوئ دا خبره خو ډېرې پیرې مونږ کړې ده چې په موبایل تاسو 100 روپۍ راوغواړئ او بیا درنه 50 روپۍ کټ کوي چې بیلنس واچوئ نو ښکاره خبره په 100 روپۍ درنه که منټونه درته رالیږلي او منټونه چې کوم دی هغه د باندې په پیسو خرڅ کړه که ډېرې که کمې که ګرانې که ارزانې نو خیر دی خو چې کله 100 روپۍ تا راوغوښتې او بیا درنه کټ کوي 50 دا 15 روپۍ د څه شي کټ کوي هغه 100 روپۍ خو تا دغې کپنۍ د خرڅ کړې که نه واپس په هغه 100 روپو کې هم دنه ګټه یو ځل هم دنه ګټه وکړه بیا هم دنه په نغدو کې ګټه کوي دا سود دی دا ملګری وی په ما قرض دی بے روزګار یم الله پاک دې قرض هم خلاص کو الله دې روزګار هم نصیب کا د قرض د روزګار دواړو لپاره دعا وروستو بیا د زهیر دین واخلي خلا ملګری وی کار شروع کومر کار پنیمه کې مستقل مزاجي درکې نشته دا د دې مستقل مزاجي لپاره دا فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون دا سال ما خام سلسل پیری وای ان شاء الله مستقل مزاجي به خدای نس د چورای په میاش کې زنانه یو کو ترا جمع کیږي 10 روپۍ جمع کوي کسه کوي او بیا بل کال 10 روپۍ جمع کوي او څه قصې می سیم پکې کوي چوری نشته نو چې چوری نشته نه نورې خبرې خود نشته چوری نشته خبره پوه شوې چې نه ویني نو کاله بچا لګي خیال کې راځي دنګډو ته بل چا په واده کې چې نه ویني نشته نو خیال کې راځي چوری نشته دا خلق دا خزر زانه جوړه کړي کتاب النساء دا کمی خبرې چې دلی کړي 10 روپۍ جمع کوي 100 روپۍ جمع کوي نه الله 100 روپۍ جمعات کې مدرسه کې خرڅ کوي او دغه را جمع کېدل هم ناجایز دي په دغه چورې کول هم ناجایز دي او بلا قصې به پکې څه کوي زنانه به څه کوي د دین د عالم نه خو نه اورېدلي خو د بوډایګان نه اورېدلي نو هغه بوډایګانې غریبانان خو د دین نه خبر خیال کې مراد یا نورنامه یو یا جنgnامه یو دا څه خاص قصې دي دغه نه دي په کار دغه نه ځان ساتل په کار دي دا نبی علیہ السلام په خوب کې هر درود شریف خره خدا درود قادری ورته وی اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و عترته بعدد كل معلوم لك دې ته درود قادری وی اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و عترته بعدد كل معلوم لك دا ادنا مرتبه ده چې د ګل پشپا او د جمعې پشپا دا 1500 پیری سره وي زیات څه سونه وي خدای زر پیری وي 2000 پیری وي دا بار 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 اخر به وزلو شي او د ټولو نه غټه خبره د پیغمبر په خوب کې لیدل ده چې ځان په سنتو برابر کړه د دې سر نه والخ کو ځان په سنتو برابر کړه اتباع سنت بزان کې راواله نبی علیہ السلام په خوب کې لیدل شي
دا ملګری خپل تکلیف بیان کړی دی چې ما باندې بوج وي تکلیف وي بدن میں سوزی بدن میں بوجی نما منز کولو کم راتا تکلیفی کلا پاول رکات کی نما خوب کی یری گما لکه ټول داسې بیماری دي تکالیف دي نو وی سو کوئی شدا پتا پیریان دي سو کوئی پتا جادو سحر دی نو د پیریانو د خو موږ سره تجربه نشته دی چې دا معلوم کو چې او پیریان دي او دا تجربه مو نشته دی چې سحر خلق څنګه معلومي اوس چې څوک سحر معلومي نو بکار دا چې هغه د دې علاج معلومول خو د بیماری ګران دي علاج خو به آسان دی البته ستاد دې تکالیف د پاره اسانه ترین وظیفه ده چې یو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا هر مانځ پس یولس پیری یا که یولس پیری باندې سوره ذکرونه شنو یوش پیری هر مانځ پس اسانه وظیفه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين بلا په شواروس کې 51 پیری یو 50 پیری آیت الکرسی یو 50 پیری آیت الکرسی ذکر سره څومره ډیر کوي کنه نو دې کدا د پیریانو اثرات یې مخه ختمي او کدا د جنات د سحر اثرات یې به الله ختمي ښه ماران په خوب کې دل د شیطان وسوسه تعبیر دا دی چې شیطان بار بار وسوسې درچي بیماری د پاره دعا الله پاک څومره بیماران دي صحت کامله عاجله نصیب بای زنا د پردې پروا نه کوي او تسبیح پرده نه کول پرده کول فرض دي او تسبیح اړول او تسبیح باندې خلک ذکر کوي کنه ذکر دا مستحب عمل له فرض نه دی نو ذکر ثواب کو ته ملاویږي په خپل ځای خو چې پرده نه کوي نو پاغه باندې ګناه کبیره کې مبتلا ده دغه پرده خو فرض ده کنه پرده لازمه ده سر پټول ټول بدن پټول د زنانا دا لازم دي چې دا و پټي هغه نقصان جوړيږي د دې وجنا دا غلې دا څنګه وي بغل میں چوری منہ میں رام رام بغل میں چوری بخله باندې الله الله کې او دې خواجه کم دی نو بل فرض عمل پرې دي نو په کار دار چې دا زنانه پرده کوي ها ذکر کله کوي کډیر کوي او پرده کول ضروری دي دا ملګری طالب علم دی وی خوب ملي د ډېر بهترین سورته قاف دا می خوب کې لستو د سورې قاف د دې ډېر لوی فواید دي د دې اشاره پکې دی ته چې کوم سورتونه دا غي خاص وختونو کې تلاوت راغلي هغه کوي لکه سورې واقعه د ماقام نه بعد تبارک الذی د ماسختن نه بعد سورته یاسین دا د سار نه بعد حامیم السجده ماقامنا ماسختن کله ماقامنا کله ماسختن دا سره قاف والقران المجید دا راغلي نو هر وخت کې دا سره ویل شي البته دا ټکي چې ادخلوها بالسلام ادخلوها یعنی دا جنت ته د نیکانو خلقو دغه صحبت ته دیتا داخل شه په حفاظت او سلامتی باندې مطلب دا چې علم کې نو د علم سره سره په خپل علم باندې عمل وکړه د علم سره سره په خپل علم باندې هم عمل وکړه نو حکم بد الله نه ملوشي ادخلوها بسلام خبر پوه شو ډېر بهترین خوب دی او تهجد لرا پاسولې په باندې 3 بجې را پاسولې مطلب دا چې تهجد کوشش کول پکار دا سرکاری ځمکه کې ونی او ما تخپل افسر اجازه راکو
هغه ونی په خپل استعمال کړه واسطه شم زما د پاره حلال دی نه نه دی ناجایز سرکاري هغه با سرکاري خزانه ته دغه ونی به قیمت شي داغه سانګي دي داغه به قیمت شي خبره پوه شوې دا د افسر نه دی لکه مثال سکول بواره سکول بوالو په سکول کې افسر چې کوم نه پرنسپل دی هغه ته دا اختیار نه دی حاصل دا هغه نه دی هغه په خپل په دې سکول کې نوکر دی خو هغه غټ نوکر دی ته پکې وړو کې نوکاری نو دا ونی دا به قیمت شي دا پیسې به هغه په خزانه کې داخلي باقاعده هغه خزانه کې داخلي او اوس کاغه تعالی سي درکې نو هغه به بیا د خپل جیب د هغه قیمت په خزانه کې داخلي ښه خوب کې د غوګ نه ګندرا ډیر ښه تعبیر دی د دې دا مطلب دی چې غیبت ماوره کنزل وغیرہ ماوره د خپل غوګونه د دې حفاظت دا مرض الموت کې دماغي حالت ګډوډ شي دغه وخت ورځو په نشته چې د 100 ورځې لکه مرګ ته 10 ورځې پاتې دي او د 10 ورځې د تمن پښتو کې لیوانه وي لیوانه دي دماغي کار نه کې لیوانه دي کنه نو دغه ورځو منزونو دا روجه دا فدیه په نشته او البته که داسې اسې کمزور یو نو داغي منزونو فدیه په کوم نه نشته ښه او فدیه څومره ده 2 کیلو وړو یا غنم داغي قیمت دا د یوي د یو منز په سر باندې او منزونه شپږ حسابي کې وی تر ځان له مستقل منزي ښه دا وی چې یو پلار نافرمان بچي د خپل وراثت نه حق کول شي حق نه د عاق لفظ دی چې کله بچي نافرمان شو دی په خپل د عاق لفظ ته ضرورت نشته دی عاق لفظ ته ضرورت نشته خو چې دی نافرمان شو نو دا د پلار نافرمان دی البته که څه معمولی غوندي غلطي نو پاغي باندې پلار د میراث نه محروم کول نشي میراث د مرګ د پس مخ کې نه نو چې مخ کې نه نو د میراث نه نشي محروم کول دا خواجه سره د اجلاګان دي کنه داینه پردیس حکم دی هغه ځان نه جنې کې جوړ کړی ځان نه جنې کې جوړ کړی کنه او سر سنم کړي وخته او داسې جوړ کړي چې وزن جنې دنو نو دا مسله ده تاسو دا کتابونه نه ګورئ نه اخلي پیسې خود ورکوي نه پیسو سره خو تاسو ډیره محبت ته ګنې دا ټولي مسلې زمنګ په دغه کتاب کې دا کوم کتاب چې مونږه چاپ کړی دی او بار بار ته وایي چې وایي تاسو وایي ګنې مونږ دا تجارت کوي دا مسلې باغې کې په خپل باندې شته خو کوي خيستا الکتا قتل د سی ګنا دا لکه جنې ته چګوري خيستا الکتا قتل د سی ګنا دا لکه جنې ته چګوري زمون په دې ملګرو کې دا یو اس دغه دا اظهار مولانا صاحب هغه کتاب دې د سی زور په زیر باندې ګوري او ایزر دینه بیانونه کوم هرکه مې زمنار بچي ټول شواندې چې کوم نه زمون په دغه باندې خیال کې مراله دیرته ویتله او مالته مې بیان وکوي دغه کتاب نه په مسله او هغه دا کتاب د کوم ځای نه کېده مسله ما چې دا کتاب دی وېزان سره مې 200 کتاب وړو کداغه کتاب تاسو کتل د دې سوالو جوابونه خود بخي او په یو نیم لاک باندې یو کتاب دی څو باندې نه ریشه خطا شوم په 150 روپۍ په 150 روپۍ باندې یو کتاب دی ما به یو نیم لاک دی سړیا ډیر ګران دی تاسو نه شي اغسته خیال کړه اظهار مولانا اگر ډیر شي کتابونه په خپل پیسو واغستل او خلکو له مفت تقسیم او تاسو تماوی ځان له موالي د خدای بندگانو بل له موالي چاره خیراتی ورګي نو خواجه اسرا خيستا الک دی بس لنډه خبردار کړه خواجه اسرا اجړه دا څه شي دی خيستا الک نه دی
نو چې خسته الک ته یقینا معلوم دی چې الک دې د تکتل دغه شي ګناه ده لکه زجنې ته چې ګوري خواجه سره هم قتل نه راوړي هغه نه پرده کې ها کتاب دلته موجود دی بل ځکه شته نو زتا تسکي دو اصلاح معاشره کا فقهی گلدستا اصلاح معاشره کا فقهی گلدستا د مخ ورځو کې اوسو کتاب مونږه تیمرګری ته موړو تیمرګر مکتبه عباسیه زما شاګرد دی دا وی چې کوم دی نو مکتبه ده هغه ته ان شاء الله موږ نور کتابونه موږ خو خیر هغه موږ سي بيدوي شرنګل ته تلی او لیک کتابونه را سره نو هم هغه درک دا اصلاح معاشره کا فقهی گلدسته کدا تاسو د سر نشورو په ایمان زبرګان بدر نه جوړ شي مولیان بدر نه جوړ شي د دې هر څه معاشره کې چې سکیږي کنه د دې ټولو مسلې پکې موجود دي منګ ډېر کسان داسې یو چې هر سړی چې جومات ته راشي سلام اچوي او سلام اچول په هر ځای کې شته داړو منګ د ناستو ملګرو کې ډېر کم کسان ته پته جومات کې زیات څوک تلاوت کوي څوک ذکر کوي څوک په نفل ولا سلام بنا چېخه دا سلام اچول مکروه دي ګوره سلام څومره لوی ثواب دی سلام ثواب څومره دی خو چې ته په نفل ولاړې ته ذکر کې ته تلاوت کې نو داس برګینه چې پتا سلام علیکم سلام بدر باندې نه خیال کې براله بهرحال د دې خبرو خیال ساتو دا ټولې مسلې په دې کتابونو کې شته آسان ترين کتاب هو لږ غوندې مهنت غواړي چې سړی ځان لګوري ښه سړی مکه مسله باندې پوه نشي د اظهار مولانا عالم دی په یو مسله پکې وي په دې پوه نشم تاسو څه دنیا خورانه نشو دا په مرتبه کې څه کمی راغی سره تاسو کې کنه چې دې باندې پوه نشو مې دې مقصد څه دی هغه مقصد چې کم دی ورو خیال کړاله ها دا ملګری وای چې د کور د جوړولو ضرورت ته راته او د لسو روپو وس مم نه کیږي بس الله ته متوجه شه دارستو د وظیفه د حاجاتو هغه دوی نه والا او هغه کوا ان شاء الله خدای پاک با د اسباب مهیا کی او 2 رکعات نفل هر وخت کوا صلات حاجت ته خدای نه غواړه الله با اسباب درته برابر کی الله دې زر تر زر اسباب برابر کی دا وی مور بی بیمار را او اور کې مشکلات دي خدای دې ټول مشکلات هم حل کی او الله دې مور بی بی زر تر زر جوړه کی ستاسو له دعاګانو لپاره مرګره وی دراسات کې می داخله غستره الله دې عالم با عمل کا الله دې توفیق نصیب کی دا خو ډېر لمبا چوڑا سوال دی عالم ارواح یو عالم ارواح هغه چې الله جل شانه آدم علیہ السلام پیدا کړ او د قیامت پورې څونه خلق راتلون کیو نو دا هغه روحونه پیدا کړ او هغه د نرو میګو په شکل کې پیدا کړ خو هغه ته پورا عقل او پوهه او سمجھ ورکړي چې څوک عالم او هغه عالم او چې څوک جاهل او هغه جاهل چې څوک ډېر عقل مند او هغه ډېر عقل مند چې اوس په دنیا کې هغه څنګه دی نو هغه وخت کې هغه دونه پټه غوندي سور میږي د اقص عقل من عالم پوها سمجھدار دغه ته وی عالم ارواح دې ته وی عالم ارواح بیا دې داغه نرستو عالم اصلاب داغه نه بعد د پلار دا شان دا اډو کې ریړ کې اډي دا سپینل کارت چې پکې دی دې کې د دې انسان د پیدا کېدو اجزا پراته دي د عالم ارواح نه دل تراغه د عادت دغه نه بیا د مور خېټه ته ځای ته وی عالم ابطان څو ته وی د مور خېټه د مور د خېټه نه بیا شپږ میاشتې نه میاشتې نه نیمه میاشتې
2 کالو پورې د دې دنیا تراشي ته وی عالمي دنیا کته سوې عالمي دنیا بیا دې دنیا کې څو وخت پوری بیا مرشي نو چې قبر کې دفن شي د قیامت پورې د سونه وخت دی قیامت به کله پته خو نشته هغه ته وی عالمي برزخ سو ته وی عالمي برزخ او بل چې کله بیا د دې عالمي برزخ نه پاسه او دا ټول خلق الله دوباره ژوند دوت عالمي محشر څه سوې عالمي محشر بیا په محشر کې با حساب کتاب کیږي فریق فی الجنه و فریق فی السعیر 2 ډلې به جوړیږي یو به جنت ته ځي یو به جهنم ته ځي چې څوک کافر د کفر په وجه جهنم ته لاړ نو همیشه وي پکې مسلمان خو د ایمان په وجه جنت ته ځي بل څه وجه خو نشته دی به همیشه جنت کې یو دا د په دې سوال کې چې کومه خبره دا نه ده دا قصه چې ما وکړه دا مې وسره زیاتی چې کوم نه خپل مړی خو کړله خیال کې مرাজি د دې مطلب د دا دی د دې سوال کوونکی مطلب دا دی چې انسان مړ شي نو د روح چرته ځي او دا د خپل رشتہ دارو سره ملاقات کولی شي د روح 2 مقامات دي یو ته سجین وای یو ته علیین وای د مسلمانانو روح علیین ته ځي د اسمانونو د پاسه یو ځای به خدای ته به معلومي سجین د زمکه نه لاندې د کافرانو روح به التکیږي د دې روح او د دې بدن دا بدن که په اوبو کې ډوب شوی که په بم کې الوتلې که په اکسیډنټ کې ټوکلي شوی دی که په خپل کور کې مړ دی که په قبر کې دفن دی خو د دې روح او د دې بدن کنیکشن دی ربط دی تعلق دی تاسو سره موبایل دی کنه دې ته تار راغلی او اوس سعودي میلاو که امریکا میلاو که خبرې سره کولای شي کنه شي کولای تار پکشته او دا چا جوړ کړی دی انسان مسلمان کافر پردې پر دا چا جوړ کړی دی انسان جوړ کړی د څه نه جوړ کړی سبا کې پلاستیک دی او سبا کې اوسپنه ده سبا کې پلاستیک دی او سبا کې یو انسان دا کولای شي چې ستا په جیب کې دا موبایل پروت دی او تار پکې نشته او ته د دې په موبایل په ذریعہ باندې د سعودي سره او د دوبۍ سره او د امریکای سره او د فلاني او د انګلیس سره خبرې کولای شي نو خالق کائنات دا نشي کولای چې ستا روح په علیین کې دی او ته په قبر کې پروت او د هغې کنیکشن تا سره او په مزو دي سري ځکه چې جنت دا قبر چې کوم دی دا د جنت د باغچو نه یو باغچه ده یا د جهنم د کندو نه یو کند ده نو د جنت د باغچو نه باغچه هغه څنګه د حدیث کې راغلي چې سوال جواب وشي نو الله پاک به فرشتو ته وایي چې ففرشوه من الجنه د جنت نه ته تولې راوړي والبسوه من الجنه او د جنت نه ورته جامې راوړي او کړکۍ وته کولاو کوي نو خود دې دا سړی محسوسوي کنه خوراک کوي او چې کافر دی نعوذ بالله نو هغه باندې الله لړمانان ماران عذابونه دا په مسلط کی خیال کې مراله د دې وجنا د دې کنیکشن وی باقاعده ښه پاتې دویمه خبره پکې دا ده چې ملاقات کولای شي الله وغواړي کولای شي نو ملاقات داسې نه ده چې ستا پلار مړ دی او ماسخوتن راغی السلام علیکم هلکه زه خو راغلی یم د ډوډۍ موډۍ یا ته ټلیفون درته وکړي چې بېګاله بس درځمه چرګ رالال نه خوب کې ملاقات کېږي خوب کې ملاقات کېږي او دا الله چې وغواړي نو ته ورته ایصال ثواب ډېر کوه ډېر ایصال ثواب او قبر ته کله کله ورځه خدای پاک به درته په خوب کې چې کوم دی نصیب کوي ښه روح کہاں جاتی ہے داغی وضاحت میں تو
دا مرګري خوب وای ما مې خوب لیدلې په روزه کې نو په دې تعبیر کې ډېر تادیو کړل ځکه چې روزه هم تېره شو د اختر میاشت هم تېره شوه که نه او دا موږ بار بار ویلي چې تاسو خوب ووینئ زر تعبیر غواړئ خیال کې م راځي دا دی وایي ما کتاب کتو د شم نبی علیہ السلام مې خوب کې ولید ډېر ښه دی دا د نیکبختۍ علامه ده او د دغه نیکې لارې په تبلیغ کې د تلو هغه برکات دي چې تا د پیغمبر د حدیثو کتاب به کته یا به د فضایل اعمال کته یا به د فضایل صدقات کته یا به د دین یو بل کتاب کته نو د هغې په برکت الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا ته وښود او داسې درته وښود چې ته وایې چې تازه لکه لمبلي دي پټکې وهلی دی ښه ده اشاره پکې دې درجه ته هم په د پټکي پابندي کوه پټکې وهه خیال کې راله او دا لمبلو کې اشاره دې ته چې ځان د ګناهونو نه بچ ساته ګناهونه کوشش کوه چې ګناه درنه ونه شي بیا نبی علیہ السلام زه غاړې ته رانږدې کړم دا هم د خوشحالۍ علامه ده او د دې نیکۍ علامه ده او دا کوشش چې یعنې همیشه دپاره د دین کار کوه خاجي هغه و چې دا مې په زړه بوج و نو بوج دا و چې ما تا ته وایي تا ډېره تادي وکړه په دې تعبیر غوښتلو کې که زر تعبیر دې غوښتلی وی دا بوج به نه وی هېڅ به ختم هر څه به ختم وي نو بهرحال لکه د خوشقسمتۍ خوب دی د نیک سړي خوب دی او د نیکو اعمالو سره چې کوم دی تعلق ساتي دا کوشش کوئ ذکر کثرت سره کوئ هر حالت کې سړی ذکر کوي نو شیطان د وسوسو نه به بهري بچ وي ذکر په پټه باندې هم سړی کولی شي په ښکاره باندې هم کولی شي ښکاره باندې ذکر واله کې چې چاته تکلیف نه وي لکه دې جومات کې مونږ راجمع یو نه څوک په نفلو ولاړ دی نه څوک وده دی نه څوک چې کومه دی تلاوت کوي نو که ته په زوره ذکر کې نو خیر دی جایز دی دا په د زړه باندې ډېر لوی اثر کوي بعضې علما وایي مې کوئ نه فایدې شته زمونږ علما سلسلې چې څومره راغلي دي دا د ټولو فتاوو یو مور ده فتاوه شامیه رد المحتار ورته وایي خیال کې راله عام زمونږ اصطلاح کې ورته شامي وایي شامی دا خبره نقل کړې ده چې د جهر خپلې اندازې دي جهر دام دی چې دونه ته وایي چې په خپلې اوري دام دی چې ستا خوا کې هم اوري داسې پسې ځه خو زه اکثر وایم یو ذکر بل چغړه باندې او لو سپیکر کې د خولې خوځلې ده ملک دی به مخه راغستی څوک به بیمارانی څوک به ودی څوک به په کار کې اخته نو هغه په دغه طریقه نه پکار دی یو مجلس کې ته غون ناست او مجلس د ذکر دی لہذا ذکر چې کوم دی هغه په ښکاره هم کولی شي په پټه باندې هم چې کوم دی نو کولی شي الله دې موږ ته عمل نصیب کړي